لالا الله سوچت کے بچم اور تراجہ ٹول دعا کو بس بیبی دعا بگو دعا جاڑو بنا دعا کے بس بیبی میں تو دیر میں سگی بچمان پاتی شوزیا ہغا سادا جنگڑ اور ناشولا استری شغلے دا تبسم نرازی واپس بجوڑا تر قیامت نشی بی بی دعا بو کو شای اللہ تعالی زمگا غرور تاغ دنیا خستہ کی قدر منو نن راغلم خو چې د کور روانیدم نو دا زما لومبنی پروګرام دی چې د کور نه قسم په خدای زه په جړه راوتیم کله چې زه پروګرام ریکارډ کوم بیا داسې غریبانانو خلکو ته ځم نو په خوشحالۍ ورځم ځکه موږ وله منډه تلله کلی څه پیسې وته راغلي هغه وته حواله کوو قدرمنو نن چې راتلمه نو نن ما دا سوچ کو چې زه خو ورځمه د علي بای کور ته ورځمه هلته به زه څنګه دننه کېږم او چې کله وردننه شم علي بای په کور کې نه وي نو ما باندې به هغه ټایم څنګه تیریږي قدرمنو دا تاسو ما سره په څنګ کې زما خپل مورجان وینې دا زما هغه مورجان ده چې خسته د ګل په شان بچیلې د پیښور په خار په کلو کې به ګرځېده او د بچی لپاره به کبال ټولو او بیا به خرڅو وای چې زما د بچی علاج وشي قدرمنو زما دې مور په ځان باندې ډېرې سختې تېرې کړې لوګې تندې په ځان تېرې کړې وای چې زما د بچی علاج وشي کله چې مونږ خبر شو کله مونږ راغلو د مورجان حالات ما وکتو یقینا هغه ټایم سر پې زمونږ زړه درد کړو په جون کې دومره تکلیف ما نو لیدلې لکه چې زما په دې مورجان کم تکلیف زما په هغه ورجان کم تکلیف چې هغه پکټ پروت او چینجی پکې شو قدرمنو تاسو ما سره هغه ویډیو کتلې وه کله چې دلته راغلم زما مورجان خوم جړلو او ورجان مې په سرو سترګو جړلو وای زه دومره بې وسې یم زه دومره غریب یم چې هغه بې وسې او هغه غریبې نن په ما کې چینجی وکړو قدرمنو مونږ ورله منډه تلله شروع کړه خان نواب مو نه دی پرېښي هر یا چا ته مو مینت کړی دی ما ورته ویل چې په خدای به شي او په تا به شي الله در له وس سره کړی دی ودرېږه یو بې وسه رور سره چې د ژوند بدل شي خو الله تعالی ته به منظوره داسې وه الله تعالی پیدا کړی و الله تعالی واغست قدرمنو علي بای رانا وفات شو مونږ یې یوازې پرېښودو د پیسو لوجه زمونږ نه وفاته د خدمت لوجه زمونږ نه وفاته مونږ ویل په مونږ د سخت تکلیفونه تیر شي خو چې زما د دې ورجان ژوند بچي قدرمنو نن خپته برابر شو چې علي بای وفات شو نن راغلی ما ما ویل چې خپل مورجان سره کینم خپل مورجان ته دا وم چې زما خوږې مورجانې علی بای وفات شو خدای دا مو چې علی بای وفات شو زما نور سوښتنه زم علی ام زم ستا خپل بچی ام تا ته الله تعالی د سکه مینه راولي الله تعالی هغه پیدا کړو الله تعالی واغه سو دومره رزق یو ان شاء الله ته دعاګانې کوا تا ته الله تعالی د سکه مینه راولي مو ست خپل زمون یو قدر من راځه ما بی بی سره خبرې کوم چې بی بی می سوي استغفر الله السلام علیکم وعلیکم السلام سنگه بیبی خیم از بیا زو بیبی را لموز کنا اتیر یو سور از مخیم را غلو ما علی با یو مو سر خبری اتیر شو مو دی دواغانی اکلی ننم را لما نو زنن دا سوچ کوم کنا
چې زبنن دعا د چانه اخله مزنن د چانه د پوسکم چې ته څنګه ودار تو به ویګنه څه شو لی بای لی بای لار زیا مسال را کړو دا لا مال زیا زما وسره یې سمنو خوځي دی بچو ته خپکیګه ما دی تور سری خسی ته خپکیګه چې زه ډیره بې سری پاتې شوم زما بچی لپاره ما خیر ټول کزیا تاسو سره خدای ټول سره ډیر خوکا د علاج نه نو پاتې زویا د خدمت نه نو پاتې زویا خو الله را کړو سر یې د الله په کارو د الله مالو اوس زه ډیره بې وس یم زیرې بچو ته خفه کیږم چې الله زه خو هم بوډۍ شم زما خو هم طاقت نشته خدایه دا به څه کیږي بس دغې ته خفه کیږم بیبی الله تعالی تاسو ته په زړه باندې صبر پټیو لګي الله تعالی دې هغه ته هغه دنیا کې ډېری خوشحالي ور نصیب کړي او هغه بیبی شهید دی دغه د تصویران چې موږ غوښتو دغه د ویډیوګانې ته وایي چې بیبی دې خاندي نو انشاءالله دغه د شهادت له برکته به الله تعالی موږ له په دې دنیا هم خوشحاله راکړي په هغه جهان هم انشاءالله تاسو ته به الله تعالی داسې کمی نه راولي ښه او بیبی د الله تعالی نه دا شکر وباسه کنه چې زموږ غوندې کیرونه بایګان راغله ستاسو خدمت یې وکړو او الله تعالی ستاسو د پیسو کمی رانه وستو خو دې دلته پکټ پروت او دلته کې وفات شو تا به ویل کاش ما سره پیسې وي چې ما سره لږې پیسې ما به پیله ګولې وي نو دا د الله تعالی نه شکر وباسه چې الله تعالی د ښه کافي پیسې درکړي ما سره نه وځ بیا نو زما خو هېڅ درک نه په ځمکه لګېد نه په اسمان ما سره خو ما درته وایي چې د ګولې پیسې هم نه وي نو ما به دا جړه کوله چې الله زوی زما نه مانه د ډاکټر د لاسه لاړه زوی ما نه د هسپتال د لاسه لاړه دغه ارمان به مې بیا کو جوړل به مې تاسو سره الله ډیر ډیر خوکه تاسو له خدای ره دې دنیا خوشحالي هم درکوو دغه یم په دې دنیا هم تاسو له الله ره دې جر درکوو په هغه دنیا هم تاسو ما سره ودرېدی او ما د خپل زوی علاج ښه پوره پوره وکړ د علاج نه پاتې نو خو سر یې د الله په کار و زویه الله به خیر کړي بیبی ستاسو په سر زموږ لاس دی ښه قدرمنو د بیبی خبرې تاسو اورې دي چې څه خبرې اترې وي هغې تاسو خپله وکړې تاسو اورې دي ما سره خو نن څه داسې ټکي نشته چې زه ووم خو بس د وسه مې دومره کیږي چې دعا به ورته کړو اوس د دعاګانو ضرورتمند دی هغه وفات شو مونږ تاسو ټولو له پکار دي چې څومره مننه کیږي چې دعاګانې ورته کړو راځمه لالا جان سره هم خبرې کوم چې لالا جان مې څه وي او قدرمنو دا کوم ماشومان ښایسته د ګل په شان چې تاسو وینئ دا د علي لوریانې دي زامن یې هم نشته کور والا ته هم پاتې شوه دا مور او پلار ته هم پاتې شول او دا ښایسته د ګل په شان بچیان یتیمانان شول په دې بچیانو اوس نوم د یتیم ورفور شو الله اکبر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې لالا جان زه خیمه زرالم کنه علی بھائی وفا شو مبل چې تاسو په دعاګانې وکم او لالا جانا پیسو کمې نو د اسپیټال کمې نو خلکو تاسو سره الله تعالی د امداد وکړو بالکل الله دې مرسته خلکو سره ډیر خو کې چې مو سرمن د تر لواله دا او الله دې پاګه دنیا هم خوشاله کړي په دې دنیا دې خو خوشاله کړي او باقي باندې ما شومان دې بس د الله سره لپاتې دي او تاسو بس به نو ریسم سم وره زو الله دې مسولې دې مظلم سوری دے والله کین ور سره شم بس الله دې تاسو ټول کامیاب کی او چې چا چا نماز وسر امداد کړی الله دې ور سره ډیر والله دې په دې دنیا هم خوشاله کی باغ دنیا خوشاله لالا جانا ان شاء الله ادا بنو وای کنه چې زما یو علی وفات شو زما نور څوک شته دا علی پشن لا تا دا د ورونه ستا بچیان ولړ لیخه زم علی هم زم ستا خپل بچی هم دا سم وګڼه کنه چې زه ستا سکه اولاد یم الله تعالی به تاسو سره څه کمی نه راولي اما ویل کنه زما خو کوشش دا ما ویل زه به تر اره الله غي کلاریږم چې علي بای په خپل خو ودرېږي دی بچول له 70 روپۍ وګټي خو الله ته به منظور ده سوا الله پیدا کړو الله واغسو الله تعالی دې غوي دا جهان هي سکی نو بس لالا جان جاړو بنا خپل پنځه وخت مونږ بکو او هغه ته به دعاګانې کو زکه په جړا باندې الله تعالی خبکیږي خو خبره نه ده ٹھیک ده خپل ذکر عبادت وکړو بالکل ولې باندې کوم هر څه به الله پاک دي تاسو ټول خوشحاله کی چې چا چا موږ سره منډه والې ده الله دې ورسره ډېر خو کې زما ځوی خو دوی نه هیڅ نه پاتې نو بس دا الله بس پوره و د هغې غریب لاړو بس الله دې ستاسو ټول عزت وکړي
امين امين د دې شنو دي ما وفا وفا اوکه بابا دې کژې ما سره ګوره سینې بشیا ک درمنو تاسو ګوره سومره خسته د ګل پشان ګلم ګل ماشومه ده دا په دې ورکوټ عمر کې یتي مشوله دا په دې عمر کې اوس دغه سوچ نشي کولی چې زما خسته بابا جان به لړ شي مزدوري بو کې مونږ له با سروړي قدرمنو کو کله مونږه تاسو پټیم داسې قسم خلک د زمکې نه روچتول کله مونږه تاسو داسې قسم خلک خپل ځان دې زوکول نو هیڅ کله به زما داسې یو بچی نه یتیم کېدو هیڅ کله به دا ورځ په داسې بې وسو خلکو نه راتله خو مونږه تاسو سکو چې کله یو انسان بې وس شي او بیا غریب شي او بیا به کې چینجي وشي نو مونږه تاسو سکو مونږ ته ډډه کو مونږ ته کرکه کو مونږ وایو چې نه د سرزنه کې نه ما اسې نه زه بیمار شم اسې نه دا بیماری ما ته لګي زما ډیرو عزتمند مسلمانانو ورونو د الله تعالی نه ویریږي دا ورځ په ټولو راتلی شي نو کوم مونږ تاسو نن د داسې قسم خلکو نه ډډه کو د داسې قسم خلکو نه کرکه کو او سبا په ما تاسو باندې دا حالات راغې نو زمونږ بیا څه ژوند دي د الله د رضا لپاره څومره چې زما په سیمه داسې بې وسه غریب خلک دي هغه خپل ځان ته رانږدې کوي او د زړه مینه ورته ورکوي د دې سنوم دي منور سلام علیکم وعلیکم څنګه بچیا کی زه رالم کنه ما ویل چې منور بچی له خسته خسته کپړې واخلم بوټان ورته واخلم بچی ان شاء الله هر څه بدل لمو غخلوخه صحیح ده او ساو د پاره به ان شاء الله خسته شانته چینچی بووالو یا به داسې گاډي ماډي والو کنه چې دا ان شاء الله تاسو له سوک چلی او کورته به ان شاء الله زرته سور به تاسو له خسته کورته راځي او تاسو به دعاګانې کوي ښه قدرمنو د بیبی خبرې هم تاسو اوری دي د لالا جان خبرې هم تاسو اوری دي دا خسته د ګل پشان دغه دوه یتیمانان بچیانې ته پاتې شوې نو موږ خو منډه تلله کوله ما ویل چې څومره رڼه کیږي خپل تکلیفونو ته به نه ګورو شپې ورځ ته به نه ګورو ګرمۍ یخنۍ ته به نه ګورو خو ما ویل چې د دغې روجان ژوند بچي دی مونږ د ځمکې نه راپاسو دی خپل مزدوري وکړي او د دې بچیانو ژوند له ښکلی شي خو الله تعالی ته به منظوره داسې واغو وفات شو دا ماشومان دا مور پلار یوازې پرېښودو نو مونږ تاسو له پکار دي چې څومره مرانه کیدی شي څومره مرانه کیدی شي چې د یتیمانانو بچیانو لپاره مونږ داسې سر روزګار روان کړو چې دا یتیمانان بچیان په خپل کور ناست وي دا مور پلار په خپل کور ناست وي مونږ تاسو دعاګانې کی او دی چاته خپنه شي قدرمنو ورزم به دیرې ته به ورځمه بیبی هم ځان سره بوزمه دا بچیان هم ځان سره بوزمه علی بای ته به دعاګانې وکړو او دې مور له به مونږ تاسو ډاډ ورکړو چې بیبی ته خفه کیږه ما ته دا مه وایه چې علی بای نشته نو نور زما سوکشته نه مونږ به ورته ډاډ ورکړو چې بیبی انشاءالله مونږ تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ یو ستاسو ژوند به الله تعالی ډېر ښکلی او ښایسته کړي انشاءالله بیبی زه وایم کنه چې علی بای ته لاړ شو زه خو نن راغلم هغه کور نشته خو هغه په دیره کې دی نو هغه ته به دعا وکړو چې د هغې دعا له خاطر مونږ الله تعالی هغه جهان کې خوشحاله راکړي ښه الله پاک دې خوشحاله که صحیح خبره ده زه لاړ به شو انشاءالله ټیک شو جی خوشحاله اوس راځه بیبی راځه ماس پیسې راځه بسم الله بسم الله قدرمنو بیبی می راوسته د خپل بچی قبر له می راوسته دا یتیمانان بچیان می راوسته د خپل بابا جان قبر له بیبی چکل رااله ما جړلې وې دومره همت راګی نشه چې د خپل بچی قبر له لړشم وې خپې می نزی ما ویل بیبی زنن راغله مزه د خپل بچی ما راځه چې د روجان قبر ته لاړ شو او دعاګانې ورته وکړو بسم الله الرحمن بیبی راځه بیبی باور کوټی بچیا روزه ما خسته شیا زه خو دې غر ککړه بس بیا بیبی جاړم الله بخیر بیبی لالا الله سوچت کې پچم ورته راځه ټول دعا کو بس بیبی دعا بگو دعا جاړو ونه دعا کې
بالا رشمالش قدرمنو دا وقت په ټول مسلمانانو را روان دي دې زه د ټول مسلمانانو رازو دومره سکول وکړ دي چې په دې ځای کې بیا خوشاله یو زما ډیرو عزتمند مسلمانانو ورونو دا الله تعالی نه ویریږي لګ په ځان کې احساس پیدا کړي لګ دا سوچو کې چې دا مونږ لا د ارسه الله تعالی راکړي دي دا سمره خوشالیانې سمره عزت دا مونږ له چا راکړي دا مونږ له الله تعالی راکړي دي نو دا ارسه مونږ نه الله تعالی اغستی خوم شي قدرمنو ډیر په اجازه نه تاسو دغه سوال کوم چې کلم ستاسو په سیمه داسې غونده کې یو بېوسه یو غریب انسان کې چینجی کېږي هغه دومره خد له راشي او بېوسي دومره خد له راولي چې هغه کې چینجی کېږي او بیا خوم دومره څوک د دې کلي نه راځي د دې ځای څوک نه راځي چې ورته ووایي چې مونږ تا سره کینو هغه امداد خو لویه خبر ده چې صرف تا سره کینو تا نه دعاګانې واخلو تا له مونږ ډاډ درکو چې روریه الله به خیر کړي مونږ تا سره یو نو مونږه تاسو الټه سکو مونږه تاسو ته ډډه کو مونږه تاسو ته یریږو چې په دې کې چینجی شوی دی هسې نه دا بیماری په ما کې راشي قدرمنو دا ارسه الله تعالی راولي الله تعالی دې د داسې بیمارۍ نه ټول مسلمانانو ساتي څومره چې زما مسلمانان وروڼه د الله د رضا لپاره د داسې قسم خلکو ضرور خیال ساتي نن علي بای نشته په قبر کې پروت دی خو د علي بای د مرګ نه پس زما دا بچیان یتیمانان پاتې شول زما دا مور بې اثرې پاتې شوه زما هغه ښایسته د ګل په شان مورجان اوس دومره طاقت نه لري چې د کور نه دې قبرستان ته راشي او خپل بچی سر کینی بیبی بس او دعاګانې به کو کنه او علي بای الله به خلې د هغه شهید و ته پوه شوې نو انشاءالله الله به تاسو رسکمې نه راولي انشاءالله دا بچیان به ښه خوشحاله وي تاسو به ښه خوشحاله او علي بای ته به جاړو نه علي بای ته به دعاګانې کو ٹھیک ده د دعا ضرورت دی گور نو زستا بچی نے زم علیم کنه زم ستا زوی م کنه دا دونه منډه ترله ما ولا نور بم و ما دا وګڼه کنه چې زما علی بچی ژوندې دی لخبیبی الله بخیر کی خبیبی لالا جانا بس او جاړو بنا او بیبی ته ان شاء الله ډاډور کو چې بیبی جاړه ما دا د دعا ضرورت مند دی جڑا مند دی الله وکیږي بس صرف دعاګانې ورته کوي ښه الله دې ستاسو عزت کی چا چا مون سره مست کړی الله دې ور سره وکي او الله پاک دې پاک دنیا م خوشاله کې پدی دنیا دې خوشاله بیبی پزړه مند سار مان لري اوس اخري ارمان راتو وې سار مان لري پزړه اسمه پزړه پزړه ډیر غټه ارمان دی چې زما دې ماشمانو سه وسیله روان شي و دوی ته خپک ایګم زما ته دړه د زوره پریوته مزویا بیبی الله بخیر کی مونږه غمنډ ترړه کړې و تقریبا سکم نه خلک یا سه پاس نه خلک روپې رو میراغلې وکنه نو هغه کې سپایل بای علي بای ماندولې کې دا رورجان نصر هم ولاړل دنه به تاسو کوم چې پاګه کې سمره پیسې پاتې لري کنه نو سباغه پیسې شي سب نور کوم کنه د دوی لپاره بس روزګار روان کو لالا جان ما خو له لګراشې بس داسې درنه دی خورا شه دی قدرمنو دا رورجان نصر پسنګ کې ولاړل زما دې رورجان له دې الله تعالی ډیر ژوند او ډیر خوشحالي ور نصیب کی اسپیتالونو کې دلته چې سمنډه ترلوا پیسې به د علي بای دی لګې دي خود په خپل وجود د الله د رضا لپاره وقف کړو د بډې ریمنډ تللې ګولې د ویل چې ما ته الله تعالی ملاو شي د ویل چې دې رورجان پوره پوره خدمت وشي نو ردنه د پوس کومه چې په دغه پیسو کې سمره پیسې ولګې دي سمره پاتې دي نور ولم کوشش کو چې دې بچان لپاره سروزګار روان کو السلام علیکم السلام خیر الله لجانا نن رالمه علي بای نشته الله تعالی دې هغه ته پاغه دنیا کې ډېره خوشحالي ور نصیب کړي خو ما ویل چې دا یتیمانان بچن یوازې پاتې شول دا مور پلار بیا سره پاتې شول نو ما ویل چې دې لپاره اوس د روزګار غمو کو کنه نو لالا جان هغه پیسو کې تاسو سره څومره پیسې پاتې وي یاره په پیسو کې خو
ان شاء الله اشتد غدری لک روپیا پاتی دی دریلک ها وا دریلک پر پاتی دی لک د بندرنګ یورز راغی چې 50 درم لګولې دی شپته درم لوچ په کومو وفات کیدو کنه په ورځ باندې ما په خپل لاس باندې لسکم یو لک روپیا جمع کی په لسکم یو لک موږ به صرف 15000 کو 16000 روپیا واپس شو نور په د باندې ولګولې اته وسره چې سټیم وفات کیدو تو سره هسپتال کې به اسی دی اخیری خبر تا سر سره غړو اخیری خبر دا ما ته کوی چې بس زخه مړکیږم زما د بچو به سهاله نو مر ان شاء الله ته به نه مړکیږي تعالی الله زندگی در کوي الله به ساتي مونږ سره مهنت کوو مونږ سره خواري کوو ان شاء الله اپریشن دلکو بس اپریشن دوران یو اپریشن لندن نه کوو ډاکټر صاحب چې دا خو سیر دا خو سیو ته بوزي نو بیا هم اتنه فورن واغه سیو ته بوزي آی سیو کې ما دا ویلې چې شا زخه مړکیږم او زما د بچو به سهاله مې بچو به ان شاء الله بیا سري نه پاتې کیږي ان شاء الله موږ هم دل کوشش کوو او زموږ ټول مرګري بل کوشش کوي تاسو الله ډیر خوشاله کی تاسو شکریا ادا کو تاسو موږ سره ډیر تعاون کو موږ سره چا تعاون کړی دی موږ دغه ډیر شکریا ادا کو قدرمنو وای زه خو مړکیږم خو زما د بچو به زما د مرګ نه پس څه خال وي ان شاء الله دا الله نه امید دی چې زما د دې خسته د ګل بشن بچو جون به ډیر د خوشاله وي ان شاء الله زما دې بچو ته به الله تعالی د څه کمی نه راولي د دې بچو ژوند به ډیر د خوشحالۍ او د سکون وي انشاءالله قدرمنو دا غرو مې ویل چې په هغه پیسو کې 3 لک روپۍ موږ سره پاتې دي نو کو نور هم داسې سوکې او د الله د رضا لپاره نور منډه تړل او سرکول غواړي دا یتیمانان بچن پاتې شول نو چې د دوی لپاره داسې سروزګار روان کو چې کم از کم زر 800 روپۍ ورسې کور ته راځي او زما دا مورجان په خپل کور ناستې وي چې دا مورجان بیا مجبور نه شي چې دا بازار ته وځي او کباړ ټولي او کباړ خرڅي نو سمرم چې زما مسلمانان وروڼه د الله د رضا لپاره مونږ تاسو بچیان لرو هغه بچیانو ته تاسو لږ وګورې او لږ په خپل ګریوان کې سوچو کې چې الله دې نه کې سبا دا یتیم بچی شو او په دې بچی باندې دا ورځ راړه نو ردی بچی به څه کېږي نو راپاسې چې یو پردی بچی خپل بچی وګڼو او ورله ډېرې خوشحالۍ ورکو خوشحالۍ ورکو ازر ازر په کلر کلر ده او څه په ځا سره ده د محبت د هر شهید په غم کې دل تک دې جړاګا نشوي د قتل شو رنز دلو ظلمو پہ کی ڈیر دعا گانشوی